او اوس هم د ملي سرود د احترام قمانده. تیار صحیح سلام وجه د ملي سرود د احترام د پاره مقامخ سلا سرا سلام کوي. افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس جلال مآب حامد کرزی ټاکلي ځای ته تشریف یووړ، په داسې حال کې چې د جمهوري ریاست مرستیالان، د کابینې محترم غړي، جهادي شخصیتونه، د وسلوال پوځ جنرالان او د پارلمان د دواړو مجلسونو رئیسان او غړي تشریف لري. د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس دوی ته د افغانستان د ملت د جهاد د بریالیتوب د 15مې کلیزې په ویاړ مبارکي وویله. بسم الله الرحمن الرحیم. د رادیو او تلویزیون محترم اوریدونکو او اوریدونکو، د جشن په سیمه کې رابلل شوو قدرمنو میلمنو، تاسو زموږ غږ د کابل ښار د جشن له تیمې څخه اورئ. د افغانستان د خلکو د جهاد د بریالیتوب د 15مې کلیزې په جشن کې د افغانستان منتخب جمهور رئیس محترم حامد کرزی، جهادي مشرانو، د سنا ولسي جرګې محترمو رئیسانو او په پارلمان کې د خلکو استادی، د کابینې غړو، د مسلحو قواو لوی درستیز، دولتي اراکینو، رتبه فوزي افسرانو، په افغانستان کې د ناتو، ائتلاف او ایساف قمندانان، د کابل ګڼ شمېر ښاریان حضور لري. د جشن ساحه په بیرغونو او شعارونو ښکلي شوي، د مسلحو قواو پلي، هوایی او موتریزه قطعات په نظام ترتیب، او د افغانستان د خلکو د جهاد د بری د 15مې کلیزې په ویاړ د پرید د اجرا چمتووالی لري. همداراز د شهیدانو او مجاهدینو کنډکونه ترتیب او د پرید آمادګي لري. په همدې ډول د افغانستان د ملت د جهاد د بری د 15مې کلیزې د لمانځنې په ویاړ یو شمېر وزارتونو او ادارو لخوا کمپونه جوړ شوي چې د شپې لخوا به د کابل ښاریانو لپاره د کنسرتونو او سالمو مصرفیتونو ځای وي.